ته خو یو وکه چې کیسه څنګه وه په نوي کور کې گزاره څنګه وه ته خو یو وکه چې کیسه څنګه وه په نوي کور کې گزاره څنګه وه په سر د پلار ځای ډکوی شو که نه خواښې دې ولیده هغه څنګه وه په سر د پلار ځای ډکوی شو که نه خواښې دې ولیده هغه څنګه وه یو بل خپل تر منځ منله که نه ستا د لیورونو عقیده څنګه وه یو بل خپل تر منځ منله که نه ستا د لیورونو عقیده څنګه وه د کور په کار کې در سره وه که نه د خاون خور خو به دې وه څنګه وه د کور په کار کې در سره وه که نه د خاون خور خو به دې وه څنګه وه قیس د بلا واخله چې هر څه سم و بیا دې نو بڼه داسې مړه څنګه وه